سلام سولی تا خرغلاس د افغان دولت مرکزی پلاوی بعد د پنځشنبه په ورځ قطر ته ولاړ شي. د پخلاینه عالی شورا وایي که د بندیانو د خلاصون لړۍ د چهارشنبه ورځې تر پای پورې بشپړه نه شي، د حکومت مرکزی پلاوی به سبا دوحې ته سفر وکړي. په همدې حال کې له طالبانو سره د مرکزی پلاوی ځین غړي وایي چې دوی له طالبان سره خبرو ته بشپړ تیاری سره ځي او په لومړي پړاو خبرو کې به په اوربند باندې خبرې وشي. د سولې په چارو کې د دولت وزارت وایي چې حکومت له بل هر وخت نه او زیات له طالبان سره خبرو ته نږدې شوی دی. د سولې نن شپې خبرونه کې پر همدغو مسایلو باندې بحث لرو. ریپورټ ګورو، وروسته بیا بحث ته دوام ورکوو. داسې ښکاري چې اوس هغه شېبې رانږدې کېدونکي دي چې د افغانستان او نړۍ خلکو ورته شېبې شمېرلې. تر میاشتو خبرو اترو وروسته ویل کېږي چې سبا د افغان دولت مرکزی پلاوی دوحې ته سفر کوي چې له طالبانو سره خبرې وکړي. خو د دوی سفر لا هم د بندیانو له تبادلې سره غوټه دی، خو سرچینو ویلي ټول تیاری د پنجشنبې سفر لپاره نیول شوی دی. د افغانستان اسلامي جمهوریت مذاکره کوونکی پلاوی کاملا آماده او چمتو دی چې دوحې ته سفر وکړي. ډېر ژر به د بندیانو د خوشې کېدو له بهیر وروسته بین الافغاني مذاکرات شروع شي. لیدل کېږي چې افغان ملکچی پلاوی د طالبانو سره خبرو ته تیاری نیولی، کوم پروګرام چې پایلې په اوربند او د افغانستان خلکو ته په ایلو ورکولو ورټول دی. د اوس لپاره دا مهمه ده چې پوه شو څرنګه کولی شو په اوربان لاسرسی پیدا کړو، څرنګه یو او بل ومنو، څرنګه د افغانستان خلکو ته آرامي ډالۍ کړو او څرنګه د یو او بل خبرې ومنو. ماته مهمه موضوع د ګډو ارزښتونو پیدا کول دي، څه شیان دي چې دواړه لوري پرې ویشلی یو. له دې سره جوخت د سولې په چارو کې دولت وزارت وایي ټول خنډونه او پلمې د سولې بهیر د پیل په وړاندې د دولت د دوامدارو هڅو په پایله کې لرې شوي دي او اوس حکومت او طالبان د سولې خبرو د پیل په تر ټولو نږدې پړاو کې دي. ما را در نزدیکترین فاصله زمانی با شروع مذاکرات مستقیم جمهوری اسلامی افغانستان و گروه طالبان قرار داده. وزارت دولت در امور سال مصروف هماهنگی و اقدامات لوجستیکی برای اعزام تیم مذاکره کننده جمهوری اسلامی افغانستان می باشد. تازه د سپینې ماڼۍ د ملي امنیت سلاحکار رابط اوبراین له ولسمشر محمد اشرف غنی سره خبرو کې د افغانانو د خپلمنځي خبرو د ژر پیلیدو غوښتنه کړې ده. ریپورت مولید، لکه څنګه چې ویل کېږي د بندیانو د ازادۍ لړۍ به نن شپه بشپړ شي او بالاخره سبا ته به مرکزی پلاوی دوحې ته سفر وکړي. دا چې واقعا ټول خنډونه لرې شوي او که نه او بین الافغاني مذاکرات به پیل شي، هغه مسایل دي چې پرې باندې بحث لرو. راسره د سکایپ له لارې د افغانستان د سولې د انجمن رئیس داور احمد نادی، همدارنګه له امریکا څخه او د لندن څخه سیاسي کارپور ډاکټر زاکر شاه سعادت او همدارنګه له پاکستان څخه هم د طالبانو د واکمنۍ پر مهال د آژانس باختر مسؤول عنایت الله کاکړ دي چې بس به له دوی سره ادامه ورکړو. دوی ته سلام او ښه راغلاست وایم. بس به له نادی صاحب څخه پیل کړو. نادی صاحب سلام، وخت مو په خیر. سلام سلامت اوسې ښاغلی نادی. واقعا له دې څخه به پیل کړو چې ټول خنډونه لرې شوي دي او بالاخره په نن شپه به دغه لړۍ بشپړېږي او قطر ته به مرکزی پلاوی سفر وکړي سبا. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام با شما مهمانان عزیز در بحث و همچنان تمام ملت تشنه به صلح افغانستان. خدمت باید بگویم که اگر طرفین واقعا بخواهند که مسئله افغانستان را حل و فصل کنند، اگر واقعا بخواهند مذاکره کنند، اگر واقعا بخواهند که در افغانستان صلح پایدار بشود، هیچ چیزی نمیتونست تمام مانع صحبت از اینا شود و اینا خودشان میتونستن تصمیم بگیرند و صحبت کنند. ما باور دارم که تاندازه زیاد همه مشکلات که سر راه مذاکرات بود از بین رفت. بهانه ها طوری که سابق صورت می گرفت ارتباط آزادی زندانیان و یایی که خط سرخی طرفیان طرف تعیین می کرد، اینا هم تقریبا از بین رفت. ولی مسئله استقلالیت در مذاکرات هنوز یک مشکل بسیار عمده و اساسی است. امیدوار است که خودی طرفان خصوصا طرف طالبان مستقلانه تصمیم گرفته بتانند و بشینند مذاکره کنند، به خواست مردم با دلسوزی بتانند جواب بدن و مسئله را چنان جدی نگیرند. تنها خواستای گروه طالبان که گروه مسلح و حمایت شده بیرون است و میخواهد بالا افغانستان خود را تحمیل کند، تنها خواستای از نو نظر گرفته نشود، بلکه خواست عمومی مردم که عبارت از قطع جنگ و اعلان آتش بس و آغاز مذاکرات در تمام موارد مذاکره نمودن است که این مسئله را باید جدی و عمده و اساسی بشمارند و صحبت ها را آغاز کنند. اگر بخواهند که بهانه جویی کنند و نخواهند، یا هم به خاطر امتیازگیری بهتر در پای یا نتیجه از این مذاکرات
اونا میدانن هر لحظه هر دقیقه بهانه ایجاد چیزایی هست که میتونه ولی بازم اگر مستقلانه تصمیم گرفته بتانن دلسوزانه عمل کنن و فکر میکنم تمام مسائل یعنی تا از بین رفته و دیگه چیزی مشکل سر رای خود نماید باشه در حضور بحانه هایی که خودشان بخواهن ایجاد کنن با منظور امتیازگیری یا با منظور هزی که بخواهیم دست بالا را در مذاکرات داشته باشیم و فاصل خود رو بالای ملت تحمیل کنند در اون صورت لحظه امکان ازی هست که این مذاکرات دوباره متوقف شود و اصلا پیش نره و نتیجه این بدست ندارد کاغلی ندی یعنی تاس لا هم پدی بندی شکل لري چې ګواکې طالبان به دازل هم یعنی مستقلانه عمل نشي کولی او مستقل نه دي خپلواک نه دي پدی برخه کې بیا هم خپلواک توګه تصمیم ونه شي نیولی ما خو هنوز باور به ای دارم که طالبان مستقلانه عمل کرده نمیتونن اما خواستی که دارن در افغانستان میخوان تطبیق کنن خواستای گروه خودشان است و خواستای است که برای گروهشون گفته شده از بیرون که چی در افغانستان بخواهند به خاطر از اینکه نتیجه صلح در افغانستان باید چنان نتایجی باشه که تنها منافع اولیای مملکت و مردم افغانستان را در نظر بگیرن ولی نتیجه مذاکرات ما فکر میکنم از طرف طالبان طوری خواهد بود که در روی منافع استراتژیک حامیان نظامی خود طالبان و کسانی که تمویل کردن تجهیز کردن و کسانی که آموزش دادن پناهگاه دادن اونا را هم باید در نظر بگیره اونا خواستهایی هستند که مقابل خواستهای منافع ملی افغانستان قرار داره و تا حد زیادی میتونه مشکل آفرین باشه در مذاکرات و اگر بازم میگم که اگر بخواین واقعا در افغانستان صلح بیاد و استقلالیت داشته باشن هیچ مانعی وجود نمیتونه داشته باشه ولی اگر باز هم مسائل دیگر در نظر بگیره که نه تنها مردم افغانستان بلکه منافع کشورهای حامی خود در نظر بگیرن هر لحظه امکان ازی وجود داره که خودشان مانع ایجاد کنن و مذاکرات پیش نره به این دلیل ما گفته میتونم که کاملا با 100% مانع از سر راه مذاکرات دور نشده اگر بگوییم که قبول کنیم که اینا قبول کنن طرفان قبول کنن که در اولین ملاقات خود وعده میکنن با مردم افغانستان که آتش بس اعلان میشه و مذاکرات هم دوام میکنه و از میز مذاکرات هم دور نمیشن تا که به حل و فصل نهایی نرسن ما فکر میکنم در اون صورت باز مذاکرات نتیجه میده پیشه میره و موفق هم میشه در غیر از اون مسئله امتیازگیری است ولو ما شما میدانیم که مثلا اگر زمانی میخواست که دولت افغانستان بندیار یا زندانیای طالبان را آزاد نکنه در همون شرایط هم میتونست طالبان اقدام کنن و اعلان آتش بس کنن و بخواهیم همین صد از بین ببرن و دولت مجبور کنن که با مذاکرات آغاز کنن ولی متاسفانه اینمو مسائل اینا بهانه گرفتن و تا بالی که از فبرایی تقریبا 5-6 ماه میتونه مذاکرات معطل شد و در این مدت زبان از دو طرف هم از طالبان هم از دولت افغانستان آنهای ما شهید شدن از بین رفتن و صدها بیگناهی دیگر هم طرف هایی از بین رفت که من نمیدونم مسئولیت وجدانی هزیره کدام طرف میتونه بسیار قبول کنه ولی یک چیز بگویم که ملت افغانستان آرزوی صلح داره ملت افغانستان از دو طرف انتظار هزیره داره که خردمندانه و دلسوزانه و مسائل برخورد بکنن در غیر از اون این مذاکرات نتیجه نخواهد داد و با موانعات بسیار متواتر و متداول مقابل خواهد شد و با تأسف موقع نتیجه مذاکرات ناکام و بالاخره باز هم برادرکشی و خونریزی در افغانستان ادامه پیدا خواهد کرد مننه نادی صاحب بیا هم تاسو ته در ګرځو ورزو ساده صاحب ته ساده صاحب تاسو ته سلام او ښه راغلاست وایم تاسو په دې اړه کې برخه کې څه نظر لري ښاغلی ندی وایي که چیرې طالبان دا ځل مستقلانه عمل وکړي او په خپلواکه توګه باندې تصمیم ونیسي کېدای شي چې دغه مذاکرات نتیجه ورکړي ډېری باورونه هم همدا دي چې طالبان سولې ته ژمن نه دي تاسو په دې برخه کې څه نظر لري سلامتی دوی پر تاسی او دا پروگرام ملمانو جناب نادی سیب او جناب کاکر سیب او ستاسی دا پروگرام لیدون کتا سلامون و درناوی یوزل بیا لبا دا مرگا آغا چچه
باید سره تنه هیلی ولوی داس یو ترک داس یو رنا لا تر اوسه زه شخصا په خپل پکې نوینم اوم دل عمل هم دا چې تر پرونه پورې هم لا کم نادولې چې وشوي یا کم په اصطلاح تروریستي عمل چې وشو دوی په ډېر افتخار سره د په اصطلاح د دې هغه ومنله چې دا مونږ کړی په ګردیس کې او درحال چې تاسو ګورئ چې مونږ د سولې آخري هغه زه فکر کوم چې تر اوسه پورې هغه شرایط لا داسې برابر نه دي څنګه چې نادیسه ورته په خبرو کې اشاره وکړه. زه لا تر اوسه پورې مستقیما د پاکستان د نظامي کړیو لاسوهنې او تسلط وینم په طالبانو کې دننه. کله چې دا ملا برادر راوغوښتل شو پاکستان ته او بیا د هغه نه وروسته تاسو واورېدل چې پاکستان څه تصمیم ونیو په دې مسایلو باندې دوی خامخا د ډېرو دغه شیانو نه واقعي ویره لري چې مګر دوی حقیقي سولې ته یو سره نږدې نه شي او دوی بېرته سره دواړه لاس یو نه کړي او بیا به پخوانۍ ویره چې دوی سره ده تل زموږ د جغرافیایي مسایلو د هغې لپاره هم دوی ځانګړي اهداف او ستراتیژي لري. زه فکر کوم چې تر اوسه پورې هغه صداقت چې باید په دوی کې وایي یا لیدل شوی وای هغه شتون نه لري. اوس هم دا د بندیان تقریبا خلاص شو څه نه دي پاتې یعنی آخري مراحل دي. د دنه پس هم زه ووینم زه لا شک لرم چې دا خبره به ځیک ته ورسي او بل دا چې د دولت لوري هم څو ځله دا نیوکه ما کړې هم د پخوا او وړاندیزونه مې کړي چې د سولې شورا کې یا د سولې په خبرو کې باید تاسې ثالث البالخیر درېمګړی بی طرف هغه کس چې معتمد او منور وي د ټولنې هغه په هغه کې ونیسئ. زه چې وینم دا کوم لست چې خپور شوی دی د دې لست دواړه خواوې په اصطلاح یوازې جنګي ډلې دي یوازې هغه کسان دي چې دوی دواړه خواوې د ولس قتل عامونه کړي دي ولس ته دواړه مجرمین دي. زه نه پوهېږم چې دا سوله څنګه سوله ده آیا دا معامله ده او که دا رښتیا سوله ده دا د قدرت د ویش معامله ده او که دا سوله ده د افغان ولس د بقا په خاطر. یعنې څه وایې ښاغلی ساده چې تر اوسه پورې دغه د سولې پروسه ملي ده او که شخصي څنګه ارزیابي کوئ تر دې دمه؟ زه وایم دا انحصار دی له بده مره انحصار دی د مختلفو وړو یا غټو ډلو او په ټوله کې د منطقې په اصطلاح د استخباراتو او د نړۍ د استخباراتو د دواړو مشترکو دا انحصار دی. افغان ولس یرغمل دی او د افغان ولس په راتلونکي باندې دوی تصمیم نیسي او دوی معامله کوي. خو ښاغلی سادات ډېری بیا په دې باور دي چې سیمه او نړۍ دې ته آماده ده چې د دغې پدیدې پر وړاندې مبارزه وکړي او یو ښه اجماع یو ښه فرصت رامنځته شوی او یوازنۍ مشکلات یا خنډونه چې جوړوي همدغه حکومت دی همدغه د دروني اجماع نشتون له کبله متضرره یاسو. تاسو څه نظر لري؟ واقعیت د خبره هم دا ده چې هغه اجماع چې باید جوړه شوې وه هغه اجماع نه ده جوړه شوې. په څو څو ځله هم د ولس د منګ نه دا غږ راپورته شوی هم د بهر میشتو افغانانو نه چې کم تر کمه شپږ نیم میلیونه ستاسې افغانان بهر کې میشت دي او د دغې له کبله دوی متضرر دي یا د دې د جګړو نه یا د هغوی د جګړو نه یا د پخوانیو نه چې دا اوس بېرته د شورا د سولې د شورا په تشکل کې دا ځای په ځای دي دا شپږ نیم میلیونه انسانان چې په اصطلاح د وطن پرېښودو ته مجبور کړی شوي دي د دوی استازی دلته څوک دی؟ هېڅ شتون نه لري اصلا داسته او هلته هغه مظلوم ولس چې هلته په اسارت کې نیول شوی دی د هغوی اصلي استازی څوک دي په دې کې؟ دا خو ټول فقط هغه متخاصمې ډلې دي او بیا په ځانګړې توګه هغه کسان چې د بهرني استخبارات سره مشخصا خپل سوابق لري سره او دوی په منطقه کې هم د دې بهرني استخباراتو د ستراتیژیک پلانونه لپاره تر اوسه فعال دي کار کوي هم په دننه هم په بهر کې هماغه ډلې دي او په ځانګړې توګه د ولس لپاره دا زه فکر کوم ډېره به ګرانه وي دا په حقیقت کې د ولس په سترګو خاورې وهل دي لکه په تېره کې چې یعنې په دې خبرو باندې وفا نه ده شوې زه لا اوس هم پېشک لرم ښاغلی ساده تر اوسه تر دې دمه
تر کومه د ولس غوښتنی په پام کې نیول شوې د دواړو خواو البته هم حکومت او هم طالبان او کچېری امریکا هم پکې داخله وبولو د ولس غوښتنی څونه په پام کې نیول دي د افغانستان د سولې او جګړې پر مذاکرات کې لبدا مرغه چې تر اوسه پورې صرف تمثيل شوه صرف تمثيل شوه لکن هغه څه چې ولس غواړي هغه په واقعیت کې نه ده شوی او د ولس حقيقي استازي زه نه وینم یعنی د جنګسالار ډله دواړه خواوې د یوم د ولس استازیتوب نشي کولی یوه خبره بیا دا ساده صاحب چې ویل کېږي طالبان خپله غواړي همدغه جنګسالاران سره وګوري او خبرې وکړي نو خو دا خو واضحه خبره ده پرونی جنگ سالاران یو چا پورې تړلي وو طالبان هم یو چا پورې تړلي دي دوی خامخا د یو ځینې وخوري او دوی د یو ځینه فنډ اخیسته په دا تېرو کې هم نو دوی خامخا یو بل سره جوړ جوړی کې ما ځکه درته ویي چې دا یو معامله ده معامله کېږي د ولس او د افغانستان په راتلونکي او دا د ولس لپاره واقعا ډېره بدرنه وي لکه چې بعضې تاریخي مسایلو باندې زمونږ دولت هم غلی پاتې ده او په دې ما څو څو واره نیوکې کړي او مخامخ مې ولس مشر ته دا مسله طرحه کړې ده یو د هغې مسایل نه زمونږ دا جغرافیایي ارضي مسایل دي او هغه د دوی عمق ستراتیژي نه ده بلکې د دوی عمق ستراتیژي آمو ده او د آمو لپاره خامخا به دوی دغه اوسني پلان کې به دوی ورته دا نور یو بل سټپ یو بل قدم مخکې راځي ډېره مننه ساده صاحب بیا هم تاسو ته درګرځو ورځو کاکړ صاحب ته کاکړ صاحب سلام تاسو هم باستا ډېر ښه راغلاست غواړم ستاسو نظر هم په دې برخه کې ولرم ګواکې ویل کېږي چې بندیانو د ازادېدو لړۍ به نن شپه بشپړه شي او بالاخره مرګ چپلاوي به دوهې ته سفر وکړي او واقعا ټول خنډونه لرې شوي طالبان په څه باور دي آیا بین الافغاني مذاکرات پیلیدونکي دي دا ځل په ښکاره خو داسې ښکاري چې ټول هغه موانع او خنډونه چې دغو مذاکراتو په وړاندې پراته وو هغه لرې شوي دي او هغه شمېر طالبان چې د 5000 له مجموعي شمېرې نه د دولت سره په اسارت کې پاتې وو هغوی هم تقریبا مخ ته خلاصېدو دي او امکان شته چې دغه لړۍ په راتلونکو څو ساعتونو کې پای ته ورسېږي او امکان شته چې سبا یا بل سبا دغه پلاوي چې دا دوحې ته سفر ولري دا ډول د طالبانو یو پلاوی هم زموږ برادر خپل مسلې باندې په اوسوي کې پاکستان ته راغلی هغوی هم دلته له پاکستاني مقاماتو سره د دې بین افغاني تفاهم په اړه باندې او د دې ټولې پروسې په اړه باندې ځینو هغو مسایلو باندې چې هغه افغانانو سره مخامخ دي ډېرې تفصیلي خبرې اترې کړې وې او تر کومه حد زه معلومات لرم همدغه خبرې اترې هم ډېرې زیاتې بریالۍ وې او تر کومه حد زه معلومات لرم پاکستاني مقاماتو د دې وروسته د افغانستان د مقاماتو سره تماس نیولی وو او همدغه سفر وروسته امریکایي مقاماتو افغان مقاماتو ته تیره بیا ولسمشر اشرف غني ته ټلیفون کړی او ټینګار ورباندې کړی ساغه موانع چې بین افغاني خبرو اترو په مخ کې پراته دي هغه باید فورا له منځه یوړل شي نو اوس لکه څنګه چې دغه موانع په ښکاره له منځه وړل شوي دي کتل دا په کار دي چې تر کومه حده پورې بین افغاني تفاهم د پروسه چې لکه څنګه چې د ملت په توقع ته تر کومه حده پورې په هغو توقعاتو مطابق مشکل وړاندې یا پیل کیږي خبره دلته دا شته چې طالبان په وار وار باندې دا ډول ادعا کوي چې دوی د بین افغاني تفاهم او پروسې ته چمتو ناشتي دي هغه پلاوی په روسي وختونو کې کوم بدلونونه پکې رامنځته شوي هغه هم ډېر دی خپل هغه لوړ د پوړې قدرونه سیاسي او علمي قدرونه یې رامخته کړي وو نو دوی په ښکاره داسې وایي چې موږ هر ډول امادګۍ ته تیار یو او د دې دغه داخلي د علماء او بعضې مجلسونو چې سوي دي یا د دې مشرانو ځینې مجلسونه چې په بیلابیلو مقاماتو کې په دې تړاو باندې سوي دي د هغو هم کوم راغلي معلومات چې دغه دا بیانوي چې امکان شته چې طالبان په ډېرو برخو کې انعطاف او تنازل وکړي د ملت په وړاندې او د ملت استازو یا د هغو ډلو په وړاندې چې دوی به ورسره په بین افغاني تفاهم په پروسه کې کښېني یو له هغو نه پر کومو برخو کې به وړاندیزونه ولري او زه په دې خبره باندې را روان یم ګوره ډیره مهمه خبره ده چې د طالبان تر اوسه پورې دا ادعا لري چې په افغانستان کې د دې کوم امارت سی او د دې حکومت سی او هغه د امریکایي قواو لخوا سقوط شوی دی یعنی دا د سی حکومت او هغه په خپل نه سقوط شوی بلکې هغه د خارجي يرغل په نتیجه کې لمنځه تللی دی نو بنا اند دې کوشش دا رسیدل د کسنګ چې هغه حکومت سقوط شوی او د خارجيانو لټلو وروسته باید په هغه ډول باندې هغه حکومت راځونده شي خو زمکه هغه اساسي مکاني واقعیتونه کله دی ولیدل او نړیوالو ټولنې او نړیوالو اغمزاج طالبان ولیدل په تیر بیا د یو لس پړاو خبرې اترې چې ګیل امریکایانو سره وکړي له هغه وروسته چې دوی کوم بیرونی سفرونه باندې سفرونه د طالبانو مقاماتو درلودل
ولې د ټولو طبي کده څرګند سو او بیا په تیر بیا له اتوستم دی فبروري را په دی افغانستان وسم دی فبروري را په دی خاصې ملګرو ملتونو د امنیت شورا کوم مشخص قرارداد پاس کو د اسلامي امارت په نامه باندې کوم فورمټ دی ممانعت په اړه باندې او په قرارداد کې په کار دا و چې د اسلامي امارت له غو فورمټ سره طالبان ورلمخه افغانستان کې راوستل یو له هغه سره دی شدید مخالف دي او بیا به هیڅ کله داسې فرصت ورنه کې طالبانو ته سي دا ډول یو فورمټ رامنځته کړي. بنا ان د افغانستان راتلونکي نظام که څه هم طالبان په دې باندې ټینګار کوي چې باید اسلامي نظام وي، خو د یو خبره دا اوسره کوي چې هغه اسلامي نظام چې د ملت اکثریت ور باندې راضي ووسي هغه نظام ده. نو له دې به ښکاري چې طالبان به د اسلامي نظام په برخه کې پر امارت په ټکي باندې د امارت په فورمټ باندې یا د امارت په چوکاټ باندې چې دی ورلمه خراوستل یو فرق باندې ټینګار نه کوي او څنګه چې دوه جوانب د دوه طرفونو هغه علما او هغه قدرونه هغه خلک چې په دې برخه کې به کار کوي هغه کمیټې چې په دې برخه کې به کار کوي څنګه چې هغوی کوم فارمیټ او توازه کې امکان سره هغه فارمیټ باندې طالبان دا راځي چې نو دا یو ډېر کدا شي دا یو ډېر مهم پرمختګ یو ډېر مهم پیشرفت وي په مجموع کې د افغانستان د دغه امارات توپیر لوسنی ل تیر مثلا اتلس کلمه کې د دوی کوم امارات شو څه توپیر ورسره لري کوم اسلامي نظام چې وځ دوی غواړي له هغه امارات سره ګوره هغه مهال کته چې فکر وکړي طالبان په یو جزیره کې په یو ټاپو کې محصور وو او نړیوال ټولنې نه د دې علمي کوم تعبیر لږه اسلامي امارت نشي د درود یا اسلامي حکومت نشي درود یا په مجموع کې اسلامي احکام چې دوی کوم تعبیر درود په هغه کې نه په اسلامي نړۍ کې د شي زیاته کچه باندې په حاکم او قوتونو کې د شي د دې څوک همغږي وو نه په غیر اسلامي نړۍ کې او طالبان په مطلق ډول باندې منځوي سوي او د دې انحصار یوازې او یوازې تر درو هیوادونو پورې وو چې هغه یو پاکستان او یو متحده عربي امارات او یو سعودي عربستان او په مجموع کې هم دغه درې هیوادونو چې وداد یو داسي ستراتیژیکي یو هرم یې تشکیل کړو په افغانستان کې چې هغه درې سره هیوادونو مشخصا یو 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 ډول ستراتیژیکي عمق په افغانستان کې تعقیبه او هغه عمق په افغانستان کې په 1980 کال کې ستل د افغانستان شوروي قواو په خلاف باندې د افغانانو مقاومت پیل شو هغه هم کوم دغه هیوادونو را پیل کړی او د تعقیبونه پیل کړی او هغه ترانه نه ورځي پورې تقریبا په یو بل باندې دوام کوي. نو اوس کوم صورت حال ده؟ اوس صورت حال بدل ده. یو خو طالبان له امریکایانو سره مستقیما په مذاکراتو کې په تړون کې طالبان دې ته متحد شوی دي چې امریکا او د هغوی متحدینو ته به نه خپل تاوان جوړوي نه بل څوک داسې تاواني کا سودا له افغانستان کې پیری. بل خبر دا ده چې نړیوال ټولنې سره د طالبانو د تماسونو دومره نږدې دي چې د دې تصور په 1990 او 1990 کلونو کې نسوي کېدلای. او درېم او ټولو مهمه خبره ده چې طالبانو د خپل اتلس کلن یا شل کلن مقاومت په جمله کې زیات وخت هغه په خارج کې تیر کړو. د دې کډرونو د دې لیډرشپ د دې یا په پاکستان کې او یا مثلا په ځینو نورو د هیوادونو کې وي سیمي او د نړۍ چې دوی هلته لاغه نړیوالو هغه چارو سره او ستراتیژیکي امور سره د نږدې هلته تړاو درلود او تماس درلود. بنا ان هغه شعور او هغه دانش او هغه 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 علمیت چې د حکومتداري او د اسلامي احکام او د اسلام نه د تعبیر په برخه کې طالبان اوس مونډلې ده. د دې تصور په 1990 کلونو کې مشکل و. نو دا ورسره کوم نظام چې طالبان د حاکمانو په بڼه باندې په دې نظام کې راځي یا د یو داسې پوزیشن کې راځي چې هغه حاکمانه او متحکمانه پوزیشن دی. نو امکان سره چې دغه اوسنی اسلامي نظام چې د لهغه اسلامي نظام سره طالبانو رواج کړی وو یا طالبانو جوړ کړی وو راوستلی وو دغه سره به ډېر زیات فرق وکړي. ځینې داسې مسایل شته دلته ځینې داسې مسایل شته چې د اسلامي نړۍ علما کېدای شي په هغو باندې ډېر زیات ټینګار وکړي. لکه مثلا د طالبانو په محل باندې بیعت وو دا ور به کېدای شي هغه عمومي ټاکنې به وي او دا ټاکنې په کومه بڼه باندې باید د شرعي رنګ ورکړل شي. امکان سره چې دغه چې د دواړو خواوو د هیئتونو ترمنځ په دې باندې بحث وشي. ځینې نور څه چې هم څه په غوږ باندې مثلا د ښځو حقوق یا د مدني ټولنو فعالیتونو په سیاسي ګوندونو فعالیتونو په ټولنیز عدالت ته تشخیصول شو د یو تامینول شو یا په افغانستان کې د اقوامو د قبایلو لپاره د حکومتداري او د حکومت او د نورو مسایلو په برخه کې حقوق اشتراک ورکول دا ټول څه مسایل دي چې امکان سره په دې کې طالبان انعطاف هم وکړي تنازل به هم وکړي او له پخوا به یې فرق هم په راتلونکي افغانستان کې ان شاء الله واضح. ډیر مننه کاکړ صاحب. بیا هم تاسو درګرځو ورزون ادي صاحب خان ندی صاحب ستاسو نظر په دې برخه کې څه دی؟ خغلی کاکړ وی چې دا اسلامي امارات چې وسی دی غواړي له اتلس کال مخکې اسلامي امارات سره زیات توپیر ولري، خو ډیری باورونه دلته بیا دي چې د طالبان ورستۍ کړن ته پکې تو سره خلک ډیر بی باور شوي دي. تاسو نظر په دې برخه کې څه دی؟
من خدمتتان میگم که اگر طالبان واقعا تغییر کرده باشند او را ما میتونستیم تا به حال در این مدت زمانی که مذاکرات با ایالات متحده آمریکا ادامه داشت و با دولت افغانستان چانه زنی میکردن و از لجاجت سرتنبگی کار گرفتن ما تا به حال را بسیار با وضاحت میدیم. ما مثلا در مورد حقوق زنان افغانستان حداقل یک یا دو تا زن مسلمان را نمیبینم که در هیئت رهبری زنا وجود داشته باشه. فلحاظ نظر من در مورد از اینکه طالبان در این قسمت مثلا تغییر کرده باشند منفی هست، هیچ امکان نداره که تغییر کرده باشند. یک مسئله دیگه که تاثیراتی که دوست ما کاکر صاحب میگه که بالای طالبان شاید از ناشی از اینکه در خارج زندگی کردن با جهان دیگه طالبان منزوی نیستن، با جهان ارتباط هستن، در میدان قرارداد با ایالات متحده امریکا امضا کردن و همچنان خود تاثیرات مناسباتی که با کشورهای مختلف در منطقه پیدا کردن اینا همه مسئله تغییر داده باشه در ذهن طالبان. ولی من هنوز این مسئله را باور ندارم. این مسئله را میتونیم تا زمانی باور کنیم که در مذاکرات که بین دولت افغانستان و طالبان صورت خواهد گرفت در اوجه کاملا زمانی که دولت افغانستان بخواید مسائل مطرح کنه و همه جانبه مطرح کنه و اونا موافقه کنن و از خود نرمش نشان بدن، در اون صورت باز میخواییم که اینا تغییر کردن. در غیر از او اینا همه وعده های قبل ازی است که اینا میخواین به قدرت برسن و برای ما در بار اول آن زمانی که دولت مجاهدین تحت ریاست استاد زبانی بر کاملا یک فاجعه روبرو بود و افغانستان کاملا با این تخریب و جنگ منطقوی و به حساب شهری مواجه بود و کاملا بی‌نظمی بود، در او وقت هم طالبان وقتی که میخواستن بیان وعده های بسیار مقبول زیبا و ملی‌گرا برای ما ملت دادن، حتی میگفتن که اینا لشکر پادشاه سابق افغانستان محمد ظاهر شاه هستن و بسیار ملت مهمی بهانه اینا با آغوش باز پذیرفت. ولی با مجردی که قدرت گرفتن چهره اصلی خود را واضح کردن، چهره اصلیشان همون بود که وقتی دشمن دیگه نمیافتن به آبادات تاریخی افغانستان حمله کردن و خودشان هم منزوی ساختن و او به خاطر از اون تنگ نظری و عدم توسعه فکریشان بود که بالاخره ما با او مواجه شدیم. علائم هنوز هم در وجود از ما بسیار با وضاحت دیده میشه، تا که خدمتتون گفتم در مورد حقوق زنان افغانستان اینا کوچکترین حرکت حرف یا اشاره ای نکردن که چی گونه خواهد بود، فقط میگن بله زن ها حق تعلیم دارن و حق تعلیم خوب معنی زن نمیده که هر دولت اسلامی باشه غیر اسلامی باشه حق انسانی زنا را یا اطفال یا مردا را یا هر کس دیگر را بتونه بگیره زیر بهانه مختلف. یک چیز شما باید همیشه باید داشته باشین که اینا میگن در افغانستان ما دولت اسلامی میخوایم. دولت اسلامی همین لحظه هم در افغانستان وجود داره. هیچ کار هیچ عملی که در افغانستان صورت میگیره از لحاظ سیاسی اجتماعی غیر اسلامی یا ضد اسلامی خدا نخواسته نیست. قانون اساسی افغانستان واضح و روشن ذکر است که هیچ عملی در افغانستان نمیتونه مخالف اساسات دین مقدس اسلام افغانستان مریال اجرا باشه یا عملی بتونه شود. پس اینا چی قسم مسلمان ها هستن که میخوان ملتی را که هزارها سال است مسلمان است مسلمان تر بسازن؟ این یک اسلحه است که اونا میخوان به خاطر رسیدن به قدرت سیاسی استفاده کنن. ده این کاملا باید مردم افغانستان آگاه باشن. اونا به خاطر این حرف میزنن که در آینده با دولت پاکستان که حامی بسیار قوی از اونا بوده و تا هنوز هم برشان مشوره میده، این خواست از اوناست که در افغانستان دولتی بیه که باز ملت افغانستان صدای خود بلند نکنه به خاطر از اینکه ما بعد او به تعبیر خدا نخواسته اساسات دین مقدس اسلام گرفته شد و بالاخره ملت مجبور شد و آنچه که طالبان امر میکنن و حکم میکنن امو اقتدار گرایی و تمامیت خواهی خود را بتانن بالای ملت افغانستان تحمیل کنن. به او حالت در او صورت باز هم تکرار میکنم که اگر طالبان میخواین که نشان بتن که واقعا تغییر کردن، تغییرات در رهبری خود بیارن، بگذارن که چند تا زن روشن فکر و روشن مسلمان در بینشان کار کنن، راجع به حقوق زن صحبت بکنن، چند تا انسان هایی که غیر از مولوی و ملا باشه واقعا دانشمندای حقوق بشر باشن، کسانی باشن که سر مسائل سیاسی و اجتماعی دنیا تحقیقات کردن، اونا در رهبریشان باشه، در اون صورت باز میگیم بله اینا حال تغییر کردن، ما دیگه تشویش نداریم، اینا میتونن که بالای افغانستان یا در چوکات نظام فعلی افغانستان ریز اشاره کنم که اونا اگر واقعا تغییر کردن حداقل به بیرق ملی افغانستان تبالی باید احترام میگذاشتن. دیر منانا لیوالاند ادم لرو تلند دم روسا بیا
ډیر بحثونه پر دې ولرو چې واقعیا طالبان د قدرت ترلاسه کولو لپاره داسې ژمنې چې اوس یې ورکوي چې ګواکې دوی به تېرې لاسته راوړنې ساتي، د ښځو حقونو ته به درناوی کوي. همزیل چې تر لنډې دمې وروسته بیا هم پرې باندې بحث لرو. د خبرونې دوام ته بیا هم ښه راغلاست. لکه څرنګه چې نادي صاحب مخکې اشاره وکړه، له ویلې چې ګواکې طالبان کومې ژمنې چې اوس ورکوي چې د دوی مفکورو تغییر کړی ده، او دوی هغه اسلامي اماره چې اوس غواړي له تیرو اتلس کاله مخکې اسلامي اماره سره ډېر توپیر لري. هغه مسایل دي چې اوس بیا هم بحث پرې لرو. ورزو سعادت صاحب ته غواړم، سعادت صاحب تاسې نظر هم په دې برخه کې ولرم. واقعیا طالبان کومې ژمنې چې اوس کوي د قدرت ترلاسه کولو لپاره؟ مننه. دا بیخی جوته ده، دا بیخی جوته ده چې هغه بهرنی کړی چې د طالبانو په سپورت کې ولاړ دی، نظامی نقطه نظر او د په اصطلاح د مالی نقطه نظر او په سیمه کې مستقیما د زموږ په اموراتو کې د چې کوم لاسوهنې کېږي او د هغو د خوانه دی رالیږل کېږي، په دې کې هیڅ شک باید افغان ولس ونه لري چې دوی د هغوی د ګټو د ضمانت په خاطر د قدرت رسیدو ته هڅول شوي دي. او له بلې خوا د دوی هغه کوم قرارداد یا کوم تفاهم چې د امریکې سره شوی، په هغې کې امریکې واضح ویلي دي چې د امارت په نامه کوم شی بیا نشي منلی، نه یې ورسره د امارت په نامه کوم تفاهم کړی. اسلامي حکومت او اسلامي نظام په هکله، افغانستان بنیاد په اسلام ولاړ دی، اسلامي نظام وو، اسلامي نظام به تل وي. اوس هم په ډېر جرأت او صراحت ویلی شم چې موږ په خپل ګاونډ کې د هغه چا د خوانه چې دوی خپل ټول سپورټ نظامي او مالي امکانات او ټریننګ او دا اخلي، تر هغې هېواد چې نوم یې مشخص درته وایم چې پاکستان وي، موږ په مراتب ډېر اسلامي یو. هغه فجایع او هغه فحشات چې په پاکستان کې دننه روان دي، د هغې نه موږ په مراتب مسؤات. او که بیا بل خاصه بیا وایم چې موږ اوس اسلام څوک موږ ته باید ونه ښیي، موږ اسلام راوړی دی خطې ته. هغه کسانو چې لا پخوا د بتپرستۍ هوکړې لرلې، هغوی ته موږ اسلام ښودلی. دوی د هغوی د کور نه راځي ما ته هغه اسلام راپلي کول غواړي، لکه څنګه چې نادي صاحب ورته ویلي، په اسلام کې هم خویندو حصه لرله، لیکن دوی سره دې دی وښیي چې دوی د خپل په تشکل کې کم مسلمان خور را مخې کړې ده، د کومې برخې دپاره شتون نه لري اصلا دا شی. یعنی د دوی مفکورو تغییر نه دی کړی په ټوله کې. همداسې یو څه ښاغلی سادات، اوس که دې بهیر کې څه فکر کوي چې کوم مسایل ډېر مهم دي چې په لومړي پړاو کې دوی خبرې پرې وکړي؟ په لومړي پړاو کې تر ټولو د مخه زما وړاندیز به دا وي چې حداقل اوربند باید به ټینګار وشي او اوربند وشي. خبرې ممکن ډېر دوام وکړي، خبرې ممکن ډېرې اوږدې شي، لیکن دا اوربند دغه یو خپله یو ضمانت دی، دغه پخپله یو ثبوت دی چې دوی غواړي سولې ته رانږدې شي. نو څه فکر کوې په داسې حال کې چې د دې زمزمه روانه ده چې ګواکې مذاکرات پیلېږي او په لنډو ورځو کې، ولې بیا هم اوربند ته ژمن نه دي، یا څه هم په دغه بریدونو کې کموالی نه راولي؟ کله هغې جملې ته تېرونې کې موږ پکتیا برید ته اشاره وکړو چې ټولې په دې باور دي چې طالبان سولې ته ژمن نه دي. له یو خوا دوی همې دولت مجبوره کړي او همې ولس د هغه خبره چې وایي په مرګ یې ونیسه چې درد ته راضي شي، نو دوی ټول په مرګ کې نیولي دي چې درد ته یې راضي کړي. او د بلې خوا امریکا چې کم کار د افغان ولس سره کوي یا کړې ده، دا به هېڅکله نه افغان ولس او نه تاریخ په ویره کې چې دا ټول مظالم چې په موږ نن تپل شوي دي، دا د دوی لاسته راوړنې دي، دا د دوی زیږنده ده، دا د دوی د لاس د جوړښتونو ډلې دي. او دوی کولای شو چې د افغان ولس د من نه ډېر یعنی واقعي صادق ملي وګړي، روحان فکره وګړي میدان ته کړي، نه دا چې د افغانانو په پښتورګو باندې یا پرونی جنګ سالاران یا اوسني طالبان چې د پاکستان د ټولو ګټو حمایه کوونکي دي، دوی باید نافذ کړي. او دوی کوي ځکه کوي چې دوی چې دلته راغلي مانګه دپاره نه دي راغلي، دوی د خپل د ګټو دپاره راغلي په سیمه کې. دوی به اوس د طالبانو په وجود کې خپل نور پلانونه عملي کړي. دوی ته په کار ده چې طالبان په نظام کې راولي، ځکه کوم پلانونه چې دوی په سیمه کې لري، دا به یو ځل بیا افغانستان او افغانان د سوخت لګي په توګه
استفاده شي زما باور ده. یعنی دغه مذاکرات په پیل په افغانستان کې د جګړې پای او د سولې راتګ نه وي همداسې یو څه ډیر یو غلاون کې سوله به وي ډیر یو مرموز حالت به وي او داسې یو فضا به رامنځته شي تاسو ټول فکر وکړئ لکه په خوا چې موږ ولیدل زموږ د جلال آباد د ښار هندوانو ډول په غاړه واچول چې کله طالبان راغله خپل د دوکان نه پیسې پیشندلې لکن داسې ورځ راغی چې موږ ټول ولیدل چې څه حالت ته ورسېده یعنی کومه خوا ګوري چې جوړجاړي ته به تیاری ونه لري ډیر دغه فرصت کومه خوا له لاسه ورکوي کومه خوا ډیر جوړجاړي ته تیاری نه لري مثلا جورجاری تا تیاری زما پا آن دیری پلمی خو منگا تروس پوری دا طالبان دو پانو باوری دی خوز ویتا جند پا چاو تا غنم لاند دا خواتا هم ز ناخوالی وینما ز وینما چا اگا کسان چې واقعا سولې ته ژمن کسان دي هغه په دغه شورا کې لا ځای پذیر شوي نه دي د ولس استازی پکې شتون نه لري بلکل متضرر ولس هغه شپږ نیم میلیون انسانان چې ما وایو چې بهر وتلي یو استازی د دوی وجود نه لري دا ټول فقط جګړه مارې ډلې سره متخاصمې ډلې مخامخ دي او زه چې وینم دا ډله هم د طالبانو په خاص جوړه شوې ده اوس په شورا کې هم چې ځای پذیر شوی د دوی په خاص جوړه شوې ځکه دوی نور چا سره د خبرو جوګه کېدل نه او د بلې خوانه زه بیا کلک په دې باور یم چې دا مسأله به یو موقتي حالت وي تاسې به بیا د دې شاهد اوسئ چې په راتلونکي کې بیا څه کېږي خدای دې وکړي چې دا سوله دوی اوس وکړي ودي شي یعنې دایمي سوله به نه وي ډېره مننه ساده صاحب بیا هم تاسو ته درګرځو ورځو کاکړ صاحب ته کاکړ صاحب ډېرې نیوکې په دې باندې دي چې څنګه چې تاسو هم اشاره وکړله چې ګواکې طالبانو مفکورو ډېر تغییر کړی یعنې کچېرې تغییر کړی او تاسو چې مخکې اشاره ورته وکړه چې دوی د اسلامي امارات له تیلو 13 کلونو ډېر توپیر لري له هغې جملې نه دي صاحب د دوی رهبرۍ ته اشاره وکړه واقعا د طالبانو په مرکچي پلاو کې د ښځو شتون اصلا شته دی نه سره کې نه لیدل کېږي په دې برخه کې څه نظر لري د تاسو پوښتنه ماته راځي bale kakar sir kakar sir kata shi dimaga gauri tur kom hadasi د طالبانو په صفوفو کې طالبانو په کرکو کې یا د دې مذاکراتي هیئتونو کې د شتون خبره ده نو دلته یو حقیقت ته دا پام کول پکار دي چې په مجموع کې یو تصور دلته موجود ده هغه داسې ده چې طالبان داسې فکر کوي چې دوی تر اوسه هم په یوه جنګي حالت کې قرار لري او تر اوسه پورې دوی په دې برخه کې د قدرونو د روزلو لپاره فرصت نه ده موندلی نو بنا ان تر اوسه پورې دوی داسې حالت ته نه دي رسېدلي چې دوی د خپلو مذاکراتي یا د خپلو هغه هیئتونو په تشکل کې میرمنو ته هم ونډه ورکړی شي او نه هم تر اوسه پورې د دوی په وینا باندې داسې شرایط چمتو شوي دي چې په هغو کې ښځې په ازادانه شکل باندې هلته ګډون وکولی شي او مثلا څه ډول شرایط دوی ورته غواړي کاکر صاحب څه ډول شرایط څخه مو ګورې تر اوسه ډېره لویه ستونزه دلته ګورې دلته یوه خبره متقي صاحب د طالبانو د مذاکراتي پانی ټیم غړی و چې اوس هلته په دغه ټیم غړی نه ده هغه مخکې په دې برخه کې بین افغاني تفاهم تقابل کوم پلاوی ورغلی و سیاسي جهتونو ورغلی و ډېر په واضح وویل چې دلته خلک په موږ باندې داسې یو تور لګوي چې دوی ښځو ته حق نه ورکوي یا مثلا د ښځو په ټولنه کې د ښځو حضور نشي زغملای نو دوی بیا یو پیښې ته اشاره وکړه په هغو شپو ورځو کې د فوټبال د فدراسیون رئیس کرام الدین کرام صاحب او یو بل رسول لنډای دغو د خپلو هغه جنسي هوسي او غیر انساني هغه کوم ماجراجویانې چې وي هغوی بالکل هغه په اوج کې وو او دا خبرې ډېرې زیاتې د باندې راوتلې وې چې کرام الدین کرام د ډیرسو کسانو هغه د فوټبال لوبغاړي هغه لوبغاړي چې هغه معصومي پتمنی انجونې وي او د هغو عمرونه له 14 تر 13 کلو زیات نه وو او د دې لونو د مسیحو په ځای باندې وي درس انجونې د تر خپل هوس لاندې نیولې وي همداراز رسول لنډای چې په شمال کې د اربکیانو یو قومندان وو رسول لنډای تقریبا 1500 میرمنو په باره کې دا خبرونه راغلل چې دا د دې تر هوس لاندې نیول شوی وي او له هغه وروسته رسول لنډای سره بیرته ولاړ د حکومت په لیکو کې فنا واخیسته او له هغو ښځو نه تقریبا 15 ښځې بیا د خپلو خپلوانو له لورې ووژل شوې نو په داسې یو حالت کې چې حکومت هلته ښځو ته ونډه په اجتماع کې په ټولنه کې دومره ونډه ورکړې چې هلته د خلکو ښاغلي کاکړ دغه مسایل ته چې تاسو اشاره وکړه
کوم خبری چې اوس په دوحه کې تر سره کیږي په هغه ځای کې خپل د طالبانو بیرغ هلته اوچته دی او دوی په خپله غواړي چې په قطر کې دغه مسایل مطرح شي او بل کوم مرکچی پلاوی شي له دې ځای څخه هلته ځي هغه هم لکه څرنګه چې ساده شي اشاره وکړه د طالبان په خپله خوښه باندې تیار شوی دی. یعنی کوم شرایط چې تاسو اشاره ورته وکړه مثلا د رسول لنډی یا هم د کرکټ بورډ رئیس ته راشو دي ته چې دغه پلاوی چې خبرې توهی ته راځي د دوحه کې قطر کې د طالبانو نمایندګي هلته ده د دوی بیرغ هلته اوچت دی تر ډیره ویل کیږي چې ډیر تسلط د طالبانو باندې شته دی هلته مثلا نفوذ د طالبانو هلته ډېر دی هغه سیمه نه ده چې ګواکې تاسو باندې اعتبار فضا هلته موجوده نه وي بل کوم پلاوی چې له دې ځای څخه ځي واقعیان په دوی باندې بې باوری سی کوم پلاوی چې خپله د طالبانو لخوا جوړ شوی دی کوم پلاوی چې دلته له دې ځای څخه د خبرو لپاره قطر ته سفر کوي یعنی بیا هم د اعتبار فضا نشته موجوده. ګوري نه پیغام ده تاسو هغه خوري قطه د ډاکټر کومه جاي سم برداشت دي تاسو د پښتنې وکړو غالبا هغه به داسي وي چې تاسو د الته د خزو د غړو په برخه کې خپل پښتنه مطرح کړي د شالت مثلا یا د کومه مناسبه فضا موجوده نه اصلا خبره ده چې مناسبه فضا هم د طالبانو په برخه کې ډیره مطرح نه ده خبره ده مطرح ده چې طالبان په تر اوسه پورې په جنگي شرایطو کې او په جنگي حالت کې وو دوی د خزینه کډرونو روزلو ته اصلا چمتووالی نه درلود ولې ځکه چې د دې انسټیټیوټونو د دې ارګانونو د دې ادارې نه درلود چې خپل په چرکی حالت کې او په وګرځند حالت کې د دې ادارې دې نه درلود چې حالت کړي د کډرونو په شکل کې د تربیه کې او غیر ټولنې ته وړاندې کې البته تر کومه بریده څه خبرې ما هم دا اوس دوی دا پلان لري دوی دا پروګرام لري چې دوی باید په خپل کړو کې مېرمن هم د کډرونو په بڼه باندې تربیه کې او غوته اسلامي چاپیریال د اسلامي شرایطو سره سم هغه ټولنې خدمت ته وړاندې کې په دې برخه کې طالبان هم دا وسم په جنو تاسو کولای شئ طالبانو له وایندانو هم د پښتنو کې هغه په جنو برخو کې کار روان کړی دا خبره ده چې چې دې اصلن قدرونو تربیته آماده نو چمتو نو شرایط نو ورته برابر وراله خبره بده کله کتل ور چې موږ دوه استادانو دا خبره وکړه چې مثلا دې باید دې شي کزي باید دې په لیکو کې حضور الله د نو زوایم چې دا کزي چې د شپه به تهاشا ډول باندې د اجتماع ته راو سیاسي او فوغو باندې بیا ورسته یو په حالت باندې چک او بیلنس موجود نه وي کنټرول باندې موجود نه وي مراقبت موجود نه وي نو الته شرایط د دې لکه د کرام الدین کرام او شرایط د سې لکه د رسول لنډي نو په جاي دې باندې سیمو غواري خپل نوامي سره خپل لونی خپل مسی د دغه سي بدبخت انسانانو په لاس باندې په جنسي ډول باندې او د هواس ډول باندې زورو پتروغو غواړه دا چې یو څه وخت انتظار وکړو او قدرونه تربیه کو او شرایط اسلامي ورته برابر کو او له هغه ورسته بیا خځې لکه څنګه چې لازم ده لکه څنګه چې اسلام حکم ده لکه څنګه چې مو د عرف ټولنې د عرف تقاضا ده همغه څه ټولنې تراو بس یعنی په ټوله کې اصلا قدرونه نشته مناسبه فضا به تدریر نه وي مطرح. بله بله طالبانو په برخه کې تر اوسه پورې خزینه قدرونه دومره شتون نه لري او نه دي تر اوسه پورې دا موقع پیدا کړی ده چې تربیه یې کی یو بل هغه څه څنګه ګوري دلته داسې د تاسو کوم فکر وکړي په مجموع کې د موږ په ټولنه کې یو ډول هغه مردانه یو د غلبې یو د قیمومیت او د غلبې یو فکر تصور په دا ټولنه حاکم ده چې لدې چې هیڅ کوم مستثنا نه دي په تیر بیا جنوب او جنوب غربي پښتون نشینه سیمې چې هلته کتاس فکر وکړي هلته د خزو په برخه کې تصور عمومي تصور داسې ده چې د فتن په دومره زیات کچا باندې په دومره زیات تیز رفتار باندې د خزو په برخه کې یو پرمختګ رامنځته شي نو هلته بیا ټولنیز شتونې موجوده یلته ټول ټولنیز مخالفتونه رامنځته کی نو تر ټولو مهمه خبره دا ده چې دلته یو اړ موږ د ټولنیز ذهنیت ته آماده کو چې هغه د خزو په اړه باندې چې دوی کوم غیر شرعي او غیر اسلامي کوم تصورات د خزو په اړه باندې دغه تصورات موږ اصلاح کو له هغه وروسته چې کله د تصورات اصلاح شي د دې ذهنیت د جوړ شي د خزو منلو ته جوړ شي بیا خزي اجتماع ته راوځي د خدمت لپاره راوځي زه فکر کوم په دې برخه کې فکر او کار وسیدا به ډیره غوره تر دې چې اوس موږ د مقدم قایصه پایل کو چې دولت خزي راایستل دي اجتماع ته دومره ګټه کړي او طالبانو خزي نه راایستل دومره تاوان کړي زه فکر کوم دا ټول خبرې له وخت مخکې مننه کاغر سی بیا هم تاسو ته درګرځو ښاغلی ندی غوړم ساسي نظر هم ولرم که تاسو مخکې داسې پښتنه درلودل چې ګواکې د دوی په رهبرۍ کې تغییر لانه دی راوسی کاکړ سی وایي چې فضا لانه ده مساعده او شرایط یا مناسبه فضا نه ده رامنځته شوی. بسیار صحبت جالب بود از واقعا اگر
طالبا و رهبری طالبا میخواستن در مدت 20 سال گذشته میتونستن حداقل برای تربیت چند کادر زن شرایط آماده کنن، یا در قطر یا در داخل افغانستان. همونطور که همیشه ادعا دارن که گویا 70% خاک افغانستان در اختیارشان است و مردم هم از ایشان حمایت میکنن، در او صورت ایناش بهانه ای نمیتونن بگوین که نه ما شرایط نداشتیم و نمیتونستیم آماده کنیم حداقل 5-10-20 زن یا 100 زن را ما به باعث کادرای رهبری در تربیت کنیم و اونا را بتانیم که سن بگیرن، تا نگرانی مردم افغانستان و خصوصا زنان افغانستان کاملا رفش و ببینن که واقعا اونا تغییر کردن. این یک بهانه است، یک صحبت است که غیر قابل این مواجه نیست به هیچ وجه. چرا طالبا همیشه ادعا داشتن و کردن که 70% خاک افغانستان در اختیارشان است و به خواست خود مردم افغانستان در اختیارشان است، در حالی که سروی ها و نظرسنجی ها نشان میده که 70% مردم افغانستان یا بیشتر اصلا نظام امارت اسلامی را نمیخوان، اصلا طالبا را نمیخوان، بیشتر از 10% مردم افغانستان اصلا از اونها حمایت نمیکنن. و تنها چیزی را که ما میبینیم و حمایت زیاد از طالبا دارن و نصیبشان است، حمایت از بیرون از نظام ایران پاکستان است، ایرانی ها هستن. اینا کسانی هستن که میخوان افغانستان در مسیر قرار بدن که یک دولت یا نظام تحول طلب سقوط کنه و بالاخره نظام مانند خودشان که هم بتونه منافع منطقه را و زم امین کشورهایی که در افغانستان 45 سال است در افغانستان جنگ تامین کردن، ولای ملت افغانستان منافع از را تامین کنه، منافع ملی افغانستان اصلا در نظر گرفته نشه. و حداقل میتونستن گفتم اگر اینا واقعا به مسائل ملی و منافع اولیای مملکت فکر میکردن و بیرق ملی افغانستان احترام میکردن. اینا حتی بیرق ملی افغانستان را که کاملا یک بیرق اسلامی است قبول ندارن. طالبا از خود و خصوصا از طرف پاکستان یک قرائت جدیدی از دین مقدس اسلام طرح کردن و ایجاد کردن، یعنی به این معنا است که غیر از طالبا دیگه هیچ کس در کشور مسلمان نبوده و نیست. کاملا یک ادعای نادرست و غلط است. ادعای از این که در افغانستان 35 میلیون نامسلمان زندگی میکنه یا دولت افغانستان نامسلمان است کاملا یک ادعای ناموجه است. این یک ادعایی است که میخواین اونا فقط از اسلحه مانندی که در دوران سابق مجاهدین و بخش بسیار کلانی از امی خود طالبا جز مجاهدین بودن، یک وقت در افغانستان میگفتن دولت اسلامی نیست و زمان قدرت سیاسی رو گرفتن، حتی با روی با هم دیگر جور نامدن، آماده پذیرش هم دیگر نبودن، تنظیم های مختلف به جان هم افتادن، افغانستان به تباهی کشاندن، هزار افغان کشته شد، تخریب شد. این بهانه هایی است که از اختیار طالبا، از اختیار این بهانه های نموجه است. و این رو بر شما وعده میدم که اگر اینا آتش بس رو اعلان نکنن و بر ملت افغانستان تضمین ندن، بدون شک در افغانستان جنگ میشه، کنترل از دست اینها خارج میشه، چون ملت هم با اینا نیست و به هیچ وجه مخالفین سیاسی اینا تطمیع نمیشن و اینا را قبول نمیکنن، حتی به انتخابات اینا باور نخواهد کنن. جنگ در افغانستان متاسفانه دوام میکنه. طالبان نباید قدر خودکامه و با خود از خود راضی باشن و باور کنن که در افغانستان وقت قدرت میگیرن و یا در افغانستان میخواین حاکم شان تمام مسائل میتونن کنترل کنن. یعنی بله، از طریق جبر، از طریق زور، از طریقی که تطمیع کردن مردم زیر نام مقدس اسلام، این کار شاید برای یک دوری موقت کرده بتونن، برای 5 سال، برای 10 سال بتونن، ولی بالاخره باز هم یک آتش بس دائمی نمیتونه باشه، صلح دائمی نمیتونه باشه و ملت بالاخره باز هم راهی را پیدا خواهد کرد که مقابل از اینا بجنگه. باز هم همون حالت تکرار میشه که تکرار شد در تاریخ افغانستان. متاسفانه ما او را نمیخواهیم. ما میخواهیم که طالبا با دولت افغانستان هر دو طرف آتش بس اعلان کنن و وعده کنن که از میز مذاکره دور نمیرن و تمام دلایلی که سبب آغاز، تشدید و تداوم جنگ شده با همه بپردازن، چی از لحاظ اقتصادی، چی از لحاظ اجتماعی، چی از لحاظ حقوقی، چی از لحاظ دینی، تمام مسائل به صورت جامع. و این زمانگی خود بود بدون شک شاید سالها و ماها و سالها را در بر بگیره. این مسائل هم باید مطرح کنن، بهش بپردازن، حل و فصل کنن، تفاهم کنن. بعد از اون ملت افغانستان میفهمه که واقعا طالب هم تغییر کردن، جامعه هم تغییر کرده و بالاخره ما نصیب یک صلح پایدار میشیم. در غیر از اون قبل از رسیدن به قدرت بهانه میتونه باشه. دیر بنانه سعادت تاسی تحلیل صدی واقعا هغه مسایل چې کاکر سی ورته اشاره وکړه ماجه دلیل کېدلی شي؟ لا
لطف وکړو کاکر صاحب زه فکر کوم نظر په خوشبینیګانې چې لري ممکن داسې اټکل وکړي. زه به یوه ډېره لنډه کیسه درته وکړم. زه په ننګرهار کې د سترګو شفاخانه کې وم، د سترګو روغتون کې وم. په دې دوران کې د طالبانو د شورای سرپرست رئیس مولوی کبیر هلته عمومي د زون شرق والی هم وو او د ننګرهار په دې کې دزی حاکمیت هم مولوی صدر اعظم د کورنۍ د ده معاون وو. دوی پاسل کې د پکتیا د وګړو فکر کوم د دوی د کورنۍ نه څوک چاته په کارو چې هلته عملیات وشي زموږ په روغتون کې د پلار یې راوستو، نو مور یې ته یې هم دا ضرورت و. دا دوی ته ننګه درېدله چې دا مور به دلته راولو، دا خو دا ټول یعنې دا د هلکان دي او پردي دي، یعنې نارینه دي. همدغه خواست ما په هغه وخت کې هم د دوی نه وکړو چې ګورئ دا خو تاسې د دې شي مانع شوي یاستئ، که نه زما په خپله مېرمنه یا نورې خویندې هم ډاکټران یې هلته شته دي چې تاسې په کور ساتلي دي، نه یې پرېږدئ چې بهر راشي او ستاسې خپل مریضان دپاره داسې ستونزې سره مخامخ یو. د دې هغه ډېر د منطق ځواب ماته دا و چې دا خو د مشر ملا صاحب امر دی. ما ورسره په جدي حالت کې ورته چې دا مشر ملا صاحب امر د خدای د امر نه خو اوچت نه دی. خدای پاک وایي چې نه راو ښځې باندې دا شی فرض دی، او دلته ته دا دې ځینې مریض دی مثلا وړې پېښور ته دا دې ته ترجیح ورکې، لیکن په دې هېواد کې دننه چې کوم کدرونه لرو هغه دې په کور کېنولي. له بده مرغه دا خوشبینیګانې مګر چیرته نشي رسولی عملي، لکه څنګه چې دوی خپل نظامي تربیه ټول په پاکستان کې دننه د هغوی تر نظر لاندې اخیستو، دوی کولی شي چې داسې کدرونه هم په پاکستان کې تربیه کړي. تېر شلو کلونو کې دوی دا امکانات لرل، لیکن دا ټولې پلمې دي او زه فکر نه کوم چې دوی هغه تغییر چې باید دوی کړي وای کړي وي. او لا اوس هم فقط د قدرت د رسېدو په خاطر هغه شیان د خلکو په ذهنیتونو کې دی تداعي کوي یا جوړوي چې دې مسایلو ته په کتو سره فکر کوي چې دغه بهیر کې توافق ته ورسیږي، توافق تر حده دغه بهیر ګوري. په ټوله کې زه تاسو ته وایم چې دا ټول حالت د امریکې خواست دی، د امریکې په خواست کېږي. دا تپلی حالت په افغانانو باندې یو ځل بیا تپل کېږي. دا د هیڅ یو افغان، روشنفکر افغان، صادق افغان، د هیڅ یو افغان دا خواست نه دی. دا تپلی حالت په نظام هم دا اوس تپل کېږي، په ډاکټر صاحب غني هم دا تپل شوی دی. او هغه کومې وعدې چې ډاکټر صاحب غني ولس ته ورکړې وي، زه فکر کوم چې هغه ته خپل د وعدو نه پاتې راغی. د همدې وجې نه ده چې دغه ټول ولس ناهیلي دي او ګوري چې دا ټول خبره د پاکستان او د امریکې په خوښه کېږي. او دا اوسنی حالت هم هر څه چې راځي، زه فکر نه کوم چې په دې کې د افغان ولس ځانګړې ګټه پکې تحفظ وي یا د ځمکنۍ پر شپړتیا کوم ګرانټي موجود پکې. سره د دې توکل په خدای زه په دې باور لرم چې افغان ولس ویده ولس نه دی. افغان ولس به بیا راپاڅي، افغان ولس به خپل راتلونکی خپله جوړوي. دا اوس دا تپلي حالت به څونه وخت دوام وکړي؟ موږ په دې تېرو دوه درې څلوېښت کلونو کې ډېرې قربانۍ ورکړي. دا خاوره او دا خطه ډېره مننه ساده صاحب. غواړم په لنډو ټکو کې کاکړ صاحب ستاسې نظر په دې برخه کې ولرم چې په دغه پړاو کې حکومت د سراسري اوربند غوښتنه کوي، آیا طالبان به دغه اوربند ته غاړه کېږدي؟ په لنډو ټکو کې څنګه چې اوربند د بین الافغاني تفاهم د پروسې د پیل ټکی ده او د اجنډا د سر ټکی به وینو، بنا اندازې امکان شته ځکه چېرته دا په مجموع کې په ابتدا کې داسې تفاهمات رامنځته شي چې حکومت او طالبان او نور جهتونه ټول په یوه جهت کې حرکت کولای شي، دغه افغانستان د ستونزې د حل لپاره او یو بل ته تنازلات ورکولای شي. امکان شته چې په هماغه اولو شپو ورځو کې موږ د یو داسې اوربن شاهدان واوسو چې هغه به تغییر المیعاد واوسي، او دا خبره رښتیا هم ده تر څو پورې چې خشونت کم نه شي، تر څو پورې چې د یو بل په خلاف باندې تشدد کم نه شي، تر هغو پورې دا خبرې اترې اصلا کامیابېدای او بریالي کېدای نه شي. او د دواړو جهتونو نیتونه هم له همدغه څه معلومیږي چې دی خشونت کم کړي. که چېرته خشونت کم شو ملس به په دې وپوهمیږي، نړیوال دا یو پیغام واخلي چې دواړه جهتونه سولې ته ژمن دي او دواړه جهتونه د اوربند یا د خشونت د کمښت نه وښودله چې دی په دې برخه کې مخ په وړاندې تللو ته تیار دي. او که چېرته خشونت کم نه شي او داسې بریدونه روان وي لکه دا اوس په افغانستان کې په بېلابېلو ساحاتو کې هم د دولت لخوا هم د طالبانو لخوا روان دي، نو بیا خو د دې صورتحال نور قوتونه هغه مغریز کړی، هغه چې د افغانستان تباہی او بربادی ته په کمین کې ناشته، هغه نور غټه هم اخیستلی شي. ډیر مننه کاکا صاحب. تر ټولو وړاندې باید خوشونت په کمښت باندې فکر وسی. مهرباني. سلامات اوسې. له امریکا څخه د افغانستان د سولې د انجمن رئیس داور احمد نادی د پاکستان څخه طالبان د واکمنۍ پر وخت کې د باختر آژانس مسؤول عنایت الله کاکړ او له لندن څخه سیاسي تحلیلګر ډاکټر زاکر شاه سادات. له تاسو څخه ډیر مننه چې تر دې دمه له موږ سره اوسئ.
سول خبرونه پر هم دی زای پای ترسه گیلم التیامو منانا.